السلام علیکم ګرانو مینوالو او ډیر قدرمن کتونکو. زما طرف نه اول تاسو ته کنګریټس مبارکباد ولې چې تاسو د یو دا غټ سټپ واغستو چې تاسو کوشش وکړئ او تاسو دا وواړئ چې تاسو کمپیوټر لینګویج کمپیوټر پروګرامینګ لینګویج څه نه څه زده کړه وکړئ. نو د دې پر تاسو د مبارکباد مستحق یې. کنګریټس. او نن چې کوم زمونږ ټاپک دی هغه ټاپک ډیر انټرسټینګ او ډیر زبردست دی. نن چونکې زمونږ اول لیکچر دی، فرست لیکچر دی، نو مونږ به نن سٹارټ والو دی پروګرامینګ لینګویج نه، چې څنګه زمونږ وایو چې مونږ د کوم کورس چې دی د پایتن پروګرامینګ لینګویج باندې دی. نو اول به مونږ د زده کړه کوو، دې باندې به کوشش کوو چې پروګرامینګ لینګویج څه ته وایي او دا مونږ ولې یوز کوو. هغې پسه به زموږ کوشش دی چې مونږ دا زده کړو چې مونږ پایتن ولې یوز کوو په دې سپیسیفیک کورس کې. بل لینګویج ته مونږ ولې نه ځو، پایتن ولې زده کړو، ولې مونږ د پایتن چوز کړی دی او مونږ به ولې انشاءالله په دې پورا کورس کې به پایتن یوز کوو. هغې پسه به تاسو ته یو وړوکی شان دی لږ غوندې اوورویو درکوم. کې به مونږ کوشش کوو چې مونږ پکې دا ووایو چې پایتن کم یوزز دي. صحیح شو؟ نو دا درې کم ټاپکس چې مونږ به کوشش کوو چې په دې باندې مونږ کار وکړو. نو راځئ چې اول ټاپک چې کوم دی زمونږ سره دی چې پروګرامینګ لینګویجز څه ته وایي. پروګرامینګ لینګویج څه ته وایي. نو دې کې اول چې کوم د غور والا او د فکر والا کوم لفظ دی هغه د لینګویج. اول به مونږ په دې باندې کوشش وکړو چې مونږ دې ته لینګویج ولې وایو. ګوره چې تاسو نه زه یو سوال وکړم چې څنګه مونږ انسانان یو او مونږ انسانانو سره یو غټ نعمت دی، هغه نعمت دی د لینګویج. چې څنګه اوس دا زمونږ لینګویج چې کوم دی دا پښتو ده. زه تاسو ته پښتو کې دا ټیچینګ کوم او تاسو د پښتو کې زده کړه کوئ. داسې اردو هم دی، انګلیش هم دی، پنجابي هم ده، بلوچي هم ده، داسې ډېر لینګویجز دي. نو که مونږ سره دوه انسانان وي، سپوز دا یو انسان شو او دا بل انسان شو، ٹھیک شو، دا بل انسان شو، نو د دوه چې خپله کې یو بل سره خبرې کوي نو دا د لینګویج نه مدد اخلي. که زمونږ سره لینګویج نه وي، هغه لینګویج چې کوم دی هغه اشارو والا لینګویج هم کیدای شي، هغه د زباني لینګویج هم کیدای شي چې څنګه پښتو ده او زه پښتو وایم او تاسو یې اورئ. نو دا دوه انسانان چې کوم دي دا خپله کې په لینګویج باندې، په زبان باندې، په ژبه باندې یو بل پوهوي او یو بل نه کار اخلي. سپوز مونږ دا به وکړو چې سپوز دا زمونږ سپوز والد صاحب دی او دا څوک زوی دی، سپوز دا حسن دی، ٹھیک دی. اوس دا ډېر انټرسټینګ دی. ګورئ که زما والد چې کوم دی هغه به ماته څه په لینګویج کې په څه ژبه کې به ماته آرډر راکړي چې بچی منډه ووهه او ماته یو ګلاس اوبه راوړه. نو زه به څه وکړم، زه به دا لینګویج چې کوم دی دا انسټرکشن چې ماته کوم راکړو زما پلار، دا زما والد صاحب چې ماته کوم انسټرکشن راکړو دا دې باندې به زه ځون پوهېږم او زه به لاړ شم او هلته نه به یو ګلاس اوبه راوړم، ځان سره به هغه اوبه چې کومې دي هغه به زه خپل پلار ته ورکړم. نو دې کې پوره کمال چې کوم دی هغه د لینګویج دی. که دا لینګویج نه وه نو زما پلار او زما والد صاحب چې کوم دی هغوی به ماته دا انسټرکشن او دا آرډر چې کوم دا به ماته نه وه راکړی. اوس که ستاسو نه زه یو سوال وکړم، هغه سوال دغه دی چې آیا ستاسو په کور کې به هم کمپیوټر وي یا به ستاسو په کور کې موبایل وي؟ ٹھیک شو، یا به موبایل وي یا به کمپیوټر وي او یا به څه بل ډیوایس وي. چلو زمونږ اگزامپل راوالو د کمپیوټر. اوس که تاسو نه زه سوال وکړم چې دلته کې زما سره یو انسان دی سپوز، آیا دغه انسان چې کوم دی دا کمپیوټر سره څه خبرې کولی شي که نه؟ مطلب دا چې آیا دا انسان کمپیوټر ته څه آرډر ورکولی شي که نه؟ اوس به تاسو سوچ وکړئ چې آیا دا پاسبل دی که نه؟ جی بالکل دا پاسبل دی. او هغه څنګه پاسبل دی؟ هغې ته هم زمونږ ته یو لینګویج پکار دی چې څنګه د یو والد صاحب او یو زوی، څنګه چې د یو خاوند او یو ښځې، څنګه چې د یو ورور او څنګه د یو خور خپله کې خبرې کوي او زده کړه کوي یو بل نه، دغه شان زمونږ کمپیوټر سره هم خبرې اترې کولی شو او هغې هم یو سپیشل لینګویج دی چې هغې ته مونږ وایو پروګرامینګ لینګویجز. پروګرامینګ
languages. زما امید دی چې تاسو ته اوس دا کنسپټ په کلیر شوی وي چې پروګرامینګ لینګویجز مونږه څه ته وایو، چې څنګه مونږه د یو بل سره خبرې کوو، مونږ ته د لینګویج ضرورت وي، پښتو، اردو، پنجابي، بلوچي، انګلیش. نو دغه ټایپ ته کله ته وایي چې زه کمپیوټر ته آرډر ورکم، کمپیوټر ته زه انسټرکشن ورکم، زما سره دا پاور راځي چې زه کمپیوټر ته څه ووایم او هغه کمپیوټر زما آرډر مني، زما خبره مني. نو هغې دپاره مونږ ته پکار د لینګویج، هغې لینګویج ته مونږ وایو پروګرامینګ لینګویجز. اوس چې څنګه زمونږ سره ډفرنٹ قسم ته لینګویجز دي چې هغه د مونږ سره پښتو ده، اردو ده، بلوچي ده، سیم ایز د کیس مونږ سره انګلیش دی. نو دغه ټایپ ته زمونږ سره ډفرنٹ قسم ته پروګرامینګ لینګویجز هم دي. په هغې کې چې کم پاپولر دي، کم چې ډېر مشهور دي، هغه زمونږ سره دي سی پلس پلس، سی شارپ، پایتھن، جاوا سکرپټ ان نور هم مونږ سره ډېر زیات پروګرامینګ لینګویجز دي. هغه مونږ یوز کولی شو او هغې په ترو باندې مونږ د کمپیوټر سره یا مونږ د موبایل سره خبرې اترې کولی شو. ښه، نو دا خو زمونږ بیسکس یو اول سوال و چې ما تاسو ته ویلو چې مونږ په دې باندې ځان پوهوو چې پروګرامینګ لینګویجز څه له وایي. نو دا سوال خو زما امید دی چې تاسو ته به اوس کلیر وي چې پروګرامینګ لینګویجز څه ته وایي او دا مونږ ولې یوز کوو. او اوس دویم سوال باندې راځو چې مونږ پایتھن ولې سټډي کوو. او څنګه چې ما تاسو ته وښیو چې مونږ سره پروګرامینګ په لینګویجز کې مونږ سره سی پلس پلس هم شته، سی شارپ هم شته، پایتھن هم شته، جاوا سکرپټ هم شته. نو دې کې مونږ دې کورس ته برا پایتھن چوز کړی دی او نن به مونږ ګورو چې دا پایتھن چې کوم دی دا مونږ ولې یوز کوو. نو راځئ په سیکنډ سټیپ باندې هغه دغه دی چې مونږ پایتھن ولې راغستې دی دې کورس کې. نو پایتھن اول به دا سوال مونږ وکړو چې واټ از پایتھن، پایتھن څه ته وایي. نو سیمپل دی چې څنګه ما تاسو ته اول وښیو چې پایتھن چې کوم دی د مونږ سره یو پروګرامینګ لینګویج دی او هغې څه فیچر دی. هغه فیچر دغه دی چې پایتھن از ا وایډلی یوزډ مطلب دا دی چې دا په پوره دنیا کې او ډېر زیات یوز کېږي، پوره دنیا کې ډېر زیات یوز کېږي. آبجیکټ اورینټډ نه څه مطلب دی زمونږ دا به انشاءالله مونږ په اپکمنګ چې کوم زمونږ لیکچرې دي په هغې کې به مونږ انشاءالله دا وایو. او های لیول پروګرامینګ لینګویج نه څه مطلب دی دا به هم مونږ انشاءالله په اپکمنګ لیکچرز کې وایو. دا دواړه ټکي به انشاءالله تاسو ته کلیر کوم چې آبجیکټ اورینټډ او د های لیول پروګرامینګ لینګویج نه څه مطلب دی. خو فلحال تاسو دومره یاد کړئ چې پایتھن چې کوم دی هغه هم یو د کمپیوټر لینګویج دی او هغه مونږ یوز کولی شو. مونږ د کمپیوټر نه ډفرنٹ کارونه په پایتھن تھرو باندې اغوستی شو. ښه، اوس مونږ تھرډ سوال چې کوم دی چې مونږ پایتھن ولې یوز کوو. مونږ پایتھن ځکه یوز کوو چې پایتھن هو اول ما چې څنګه تاسو ته وایو چې پایتھن ډېر زیات یوز کېږي پوره ورلډ کې او هغې سره دی یو غټ فیچر دا دی چې دا ډېر اسان دی، ایزي دی، ایزي ټو لرن. دې زده کړه چې کومه ده هغه ډېر زیات اسانه ده. سمپل د انګلیش جملې دي هغه ته لیکونې دي او هغه جملې چې کومې دا به ستا کمپیوټر سره خبرې اترې کوي، تا به هغه به تا د اهل کې چې ته د کمپیوټر نه یو کار اخیستی شي. نو دا ټول چې زه کوم دا خبرې تاسو ته زه کوم چې څنګه ته کار اخیستی شي کمپیوټر نه، دا به مونږ په اپکمنګ لیکچرز کې تاسو ته به زه ښیم چې څنګه به زه کمپیوټر ته آرډر ورکوم او کمپیوټر به زما آرډر مني. نو تاسو انشاءالله دا کورس پورا ګورئ او کله چې تاسو دا کورس پورا کمپلیټ کړئ نو تاسو ته به دا پورا پته ولګي چې پایتھن څومره پاورفل دی او پروګرامینګ لینګویجز څومره پاورفل دی، دا څومره خوند کوي چې ته کله آرډر ورکوې یو کمپیوټر ته او هغه ستا خبره مني. نو راځئ دویم مونږ سره هغه چې کوم دی پوینټ هغه دی چې مونږ ولې پایتھن زده کوو. اول خو دغه دی چې هغه ډېر اسان دی زده کړې لپاره، ایزي ټو لرن. دویم دا دی چې هغه ډېر زیات یوز کېږي په ورلډ کې او په ډفرنټ فیلډ کې یوز کېږي. په هغې ځینې فیلډ ما دلته کې منشن کړي دی. یو دی زمونږ سره ایمیج پروسیسنګ اپلیکیشن، دا ډفرنٹ ټایپس اپلیکیشن دی په دې کې دا یوز کېږي داسې نه دی. مونږ ویب اپلیکیشن څنګه چې د مونږ ویب سایټ سي وغیره، ډیسکټاپ جی او آی اپلیکیشن تاسو به کتلی وي چې چېرته نادر ته لاړ شئ یا چېرته آفس ته لاړ شئ هلته کې ډېر خلک وي هغه سافټویر باندې کار کوي. نو هغه سافټویر چې کوم وي هغې کې اکثر پایتھن هم یوز شوي وي. نو داسې سره کنسول بیسډ اپلیکیشن دا ډفرنٹ ټایپس اپلیکیشنز دي، دا ټول په دې کې مونږ پایتھن یوز کوو. پسې تاسو ته د اوس په د نیکسټ سلایډ کې څه کمپنیانې ښیم چې هغه دنیا کې ټول نه غټې غټې کمپنیانې دي او هغه هم پایتھن یوز کوي. نو دې نه به تاسو ته پته ولګي چې پایتھن څومره پاورفل دی. اول زمونږ سره دی
په دې لیست کې زمونږ سره اول دی د کورا دا یو ویب سایټ دی په دنیا کې ډېر پاپولر دی. تاسو ډیفرنٹ کوېسچنز کوئ او مختلف خلکو تاسو جوابونه درکوي. دغه د سپاټیفای زمونږ سره د میوزیک یو ویب سایټ دی باندې ډیفرنٹ قسم ته سندرې اترې وي. نو هغه دپاره هغه ویب سایټ چې کوم دی کې پایتون یوز شوی دی. ناسا مونږ ټول پیژنو، ناسا د امریکا د سپیس ایجنسی ده. نو هغه هغې چې کوم ویب سایټ دی او هغې چې کوم کمپني دی هغه پایتون یوز کوي. سیم از د کیس مونږ سره یوټیوب دی، گوگل دی، ایډکس دی، یلپ دی، ریډټ دی، یاهو دی، ډراپ باکس، اوبر، ډسکس، دا ټولې غټې کمپنیانې دي. کې داسې غټې کمپنیانې چې کوم تاسو وپېژنئ او یو نارمل انسان پېژني هغه د مونږ سره یوټیوب، ګوګل، انسټاګرام او دا چې کوم کمپنیانې دا ډېرې غټې کمپنیانې دي په ورلډ کې، دا پایتون یوز کوي. نو آی هوپ چې تاسو ته مې ویل چې مونږ به 3 کوېسچنې باندې کوشش کوو چې ځان پوه کړو چې پروګرامنګ لینګویج څه ته وایي او کم پروګرامنګ لینګویجز دي او مونږ په دې کې پایتون ولې چوز کړی دی او پایتون یوزز څه دي، استعمالات څه دي او په کوم ځای کې دي. آی هوپ چې تاسو ته به دا نن لیکچر چې کوم دی دا انټروډکټري بالکل سټارټینګ لیکچر او زما امید دی چې تاسو ته به دا ډېر شیزونه چې کوم وي کلیر شوي وي او زما دا امید دی چې تاسو به دویم لیکچر چې کوم دی به تاسو ګورئ او تاسو به انټرسټ پکې ډیولپ شوي وي. په دویم لیکچر کې به انشاءالله مونږ پراپر سټارټ راولو د پایتون. اول مونږ به یو وړوکی شان یو پروګرام لیکو په پایتون لینګویج کې او تاسو ته به زه ښیم چې څنګه ته خپل کمپیوټر ته آرډر ورکولی شئ او څنګه ستا کمپیوټر ستا آرډر مني. نو امید لرم چې تاسو به نیکسټ ویډیو ګورئ او امید لرم چې تاسو به دې باندې پریکټس کوئ او خپله به لرنینګ کوئ. نو زما طرف نه ډېر دعاګانې او سلامونه. الله حافظ.